زمان بعد قسمتی دادا چه کم خلق چه اگه دا جماعت او دا مدرسه دا چلولو اگه دا عقیده او دا عمل دا اصلاحو نو اگه الالل او اگه خپل کاری پری خدا و پرده کاری بسر واقست نمال تبای طرف تروان شو اگه هم مطل ده وی کارگه دا خارو تلل زدکول نو اگه هم زدار نکلل اگه خپل هم تینه ایر شو اس پا توپو نو گرزیم دو اهمی عهدی دی چه دایی دا پرهیس صحت نیشتا سلیمت نیشتا خوبا چه کمی او فیسی او گتری کپا حلالی او کپا حرامی اگه تاو ماغا ملاوی گی یو دا ملک صدر و وزیر اعظم بس چه پیسی او گتری که اوٹی پا پیسو آغست او کپا بلس و چه اوٹی حاصل که نو آقا با ممبر شی آقا با بیامخ کیزی آقا با زمانگا وزیر اعظم یا دایی دا پارا اسلام ایتنیشتا آقا دویم زمانگ دا مولا دا پارا چه او سڑیگی را پری خودا پتکی پسار کی خود دا تبوز نیشتا چه دے عالم دا قرآن و دا سنت دے او کنا خوبا ساقا زمانگ امامی آقا زمانگ وائز دے آقا زمانگا لیڈر دے آقا زمانگا رانما و پیشوا دے مل دا تبای طرف تا روان شو زمانگ بعد قسمتی داوا چه پا دے مل کی آقا پاٹائی چه آقا اقتدار گختو آئی گرسائی گختا آئی ممبری گختا آقا ایتا چه بلا لارا نو معلوما یو غٹ پٹکے ہو او گرے پری خدا اور آل اللہ وقی وی دینی جماعت دے دینی جماعت دے او خلقو یا با کفر لوٹ ورکو یا با اسلام لوٹ ورکو خلق احران دی عوام دی بوری چی چا لوٹ ورکو یو خواہ کفر گو بل خواہ اسلام لیکن اگا چاہتا چی دا کفر نسبت کئی نو چی کلا وقت راشی تیرے دربار میں پہنچی تو سبھی ایک ہوئی بیار دکی یوی ما دا آغا دینی جماعتو خوایا چه اغا نور تیده کفر نسبت کو خود ما تاو خوایا چه پایی که کم یاو پارٹی او کم یاو جماعت ده چه دا آغی سر اتحاد نده کرده یاو جماعت ده پده ملک که چه دا آغی نم ده جماعت اشاد توحید و سننا چه پختو که و تا پنجبیریان وی دا یاو جماعت ده چه دای کم خبر او یا کالا مخ که دای رهبر دای رهنما او دای مشر کرده و ننما آغا خبره دا چه قوم دا اللہ کتاب زده کئی او دا اللہ کتاب دا کی نئی دا اللہ دا کتاب نزان خبر کئی او بدی دا خلق دا عقیدی او دا عمل اصلاحو کئی الحمدللہ ثم الحمدللہ نن کا اشاعتو گواری پلہ کنو خلق پیو ساتھ کرا جمع کولے شی نن کا اشاعتو گواری نو پا ٹولا دنیا باندے انشاءاللہ دے اسلام جنڈی اچھا تولے شی او یا وقت رانیز دے دے لرے نرے زگورم خلق دے جمہوریت نا تنگ شوے خلق دے سیاسیانو نا تنگ شوے خلق دے لیڈرانو نا تنگ شوے رہنما گواری لوگ تنگ آگئے ہیں لیڈران سے لوگ تنگ آئے ہیں ان اصحابی اقتدار سے جنہوں نے پاکستانی قوم کے سروں پہ قرضے کا بوجھ ڈالا ہے آج ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جنہوں نے اپنے اقتدار میں خواہ صوبائی حکومت ہے دیئے خواہ مرکزی حکومت ہے جنہوں نے قرضی لیے تھے یہ قرضی ان کے جائیداد اور ان کے بینک کے اکاؤنٹ سے ادا کیے جائے یہ عام پاکستانیوں پہ اس کا بوجھ نہ ڈالا جائے کچردہ دا مسلمانانو دا ملکونو دا غبت پرسو سر مقابلہ رالا دا یہودو سر مقابلہ رالا تاسو بے مرگرتیا کوئی او کنا اولار با ای کنا دا پاکستان پسر بغیرت کوئی او کنا و اسلام بغیرت کوئی او کنا دا مسلمانانو مرگرتیا با کوئی او کنا دا مسلمانانو حمایت با کوئی او کنا اللہ دا تاسو طول العجر عظیم در کی
چاچه تکلیف کړه او لری لری ناراغلی د باجوړ او دیر او د وګایا او د پیښور نه زه د ټولو شکریا ادا کوم زه د ټولو مرګرو شکر گزار یم الله دې زمنګ نه تر مرګه د قران او سنت خدمت والی او دا جماعت الله نور او مولا تر کی ور کی یو دعا وکای چې سوره مرګ دې ځای تر اغلی الله دې په خیر او عافیت خپل کورونو ته ورسوي